الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين سورة القصص سلم سپارہ آیت 61 یوش پیتو سورہ قصص دو حصے دے اول حصہ کے تفصیلی حالت ذکر کئی دا موسیٰ علیہ السلام اور تسلی اور کئی نبی علیہ السلام تا اور زجر منکرین تا دویم حصہ کے اس بات در رسالت کئی بیان مقاصد اور اربعہ عالیوں کئی اور دی مقاصد تا رکاوٹ دنیا جوڑی گی اس بقاعد دنیا بیانی اور زجر اور کئی منکرین ہوتا نننی سبق کے آیت 61 کے اللہ دا غفل وعدی ذکر کئی چی اللہ انسان سرک موعدہ کرے دا نو اللہ دا غی خلاف نہ کئی بندہ چی دے خلاف کئی دو وعدے چی اللہ سرک موعدہ کرے دا غا پورا کئی نا او اللہ دا وعدے خلاف نہ کئی خود دے فائدہ او نقصان دی انسان لدے کہ دا وعدے پابندیوں کا ولا وعدے پورا کا نو فائدہ دا دنیا و دا آخرت دا دوارو دا فائدہ دا او کدو وعدہ پورا نکوا دا خلافیوں کا نو دنیا و آخرت دوار بے خراب ہوئی قرآن کریم پا دے باندے زی پا زی بیا تفصیل کئی القرآن یفسرو بعضو بعضا تفصیل کئی تفسیر کئی یا یو خبر بار بار ذکر کئی افمن وعدناہو آیا غسوک چی وعدہ کریم گد سرو وعدا حسنا وعدا خاو دا جنتو فهو لاقیه نو دے مقام کیدن کرے دے وعدے سرو کمن کی دیشی پشان ناو چاو متاو ناو چے سکر کریم گدتاو متال حیات دنیا سکا دا جند دنیا داو متال حیات دنیا سکا دا جند دنیا داو ثم هو یوم القیامت من المحضرین بیاو دے پورا دا قیامت باندے من المحضرین دا حاضر دن کو نبئی عذاب تاو چی خلاف ورزی کئی دا اللہ دا وعدے خلاف کئی نو عذاب تبا حاضر سی یعنی عذاب با اللہ اور کی سزا با اور کی قرآن کریم دا خبر زیب زی ذکر کئی چی اللہ دا خپل وعدے خلاف نہ کئی سورہ روم کے
شپږم آیات کې ولکن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون مخکې وی وعد الله وعده الله وعده الله رښتیا ده چې قیامت پر راځي لا يخلف الله وعده مخالفت نه کوي الله د وعده خپلې ولكن اکثر الناس لا يعلمون ولكن زیاد خلقنا لا يعلمون نپويږي الله مخالفت نه کوي چې تا دا الله وعده ومنلا نو الله به داغي بدلی درکې دا الله وعده داغي خلاف مکوا الله چې کوم وعده کړی دا داغي بدلی به الله درکې هغه وعده به الله پوره کوي الله وي تاسو زما وعده پوره کوي زبستاسو وعده پوره کوم کته دا الله حکم مني نو الله چې کوم وعده کړی دا خبر لبدر کی سورہ بقرہ کی وہی سلیختم آیات کے اول اسپار کے وَأَوْفُوا بِعَهْدِي وُوفِي بِعَهْدِكُمْ أَوْفُوا بِعَهْدِي پورا کئی وعدہ زماؤ وُوفِي بِعَهْدِكُمْ پورا وکم وعدہ ستانسو دی پاس ادھر گئی پاس اولا خوب دنو تخت وَأَوْفُوا بِعَهْدِي او پورا کئی وعدہ زماؤ وُوفِي بِعَهْدِكُمْ پورا مکم وعدہ ستانسو چې دا الله خبره دیو منلا نو الله بدن رضا شي دیو جنا الله پاک نبی علیہ السلام تو سوای جلی کړه او سوای خفی نبی علیہ السلام فرمایي من لم یشکر الناس لم یشکر الله چا چې د بندا شکر ادا نه کوي الله شکر نشي ادا کوله چا چې دا مشر خبرونه منلا دا یو نمونه د دنیا کې دی دا الله خبره هم نشي منلې چې دی استاد خبره نه مني د پلار خبره نه مني د مشر خبره نه مني دا الله بسنګ ومني دا دنیا کې دی منل نه کوي نو الله یې تاسو ما وعده پورا کا زبستا وعده پورا کما چې ما سره کوم وعده کړی دا سورہ نساء کې یوصل 22 آیات کې وایي 122 کې والذین آمنوا وعملوا الصالحات والذین سترګې مو پټو سبق ته ګورئ والذین آمنوا کسان چې مؤمنان دي ایمان وروړي دي وعملوا الصالحات عمل کړی ویني کو سندخلهم ذنه چې داخل وکم غدیلرو جناتن باغونو تا تجری چران بی من تحت الانهار لاندې دونو داغین نهرونو خالدین فیها ہمیشہ وی پدی کی ہمیشہ با جنت تلار چی وعد اللہ حقا وعد اللہ رشتیانا اللہ وی زمان وعد رشتیانا انسان تخبل وعد رشتیانا وعد اللہ حقا وعد اللہ رشتیانا ومن ذق من اللہ قیلا او سوک تے ډیری ستنه د الله نو کیلا پوینا کې او دانګي سوره مائده کې 9 آیات کې وایي سوره مائده 9 آیات شپږم سپاره سورۃ المائده 9 آیات کې سورہ مائدہ 9 آیات وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات
لهم مغفرة واجر عظیم. چې انسان وعده پورا کړه الله وایي زب وعده پورا کوم. وعد الله الذين آمنوا وعده کړی دی الله کسانو سره آمنو چې مؤمنان دي وعملوا الصالحات عمل کړی وي نیکو. لهم مغفرة دې لپاره بخښنه ده واجر عظیم او اجر لوی دی. چې وعده دې پورا کړه الله خبره دی ومنله نو گناہونا بلا تمام کی. لهم مغفرة دې لپاره بخښنه ده واجر عظیم او اجر لوی دی. دانگی سورہ انعام کے یو سلسلو دیر سمیات کی ہوئی 134 کی سورہ انعام آیت نمبر 134. انما توعدون لآت وما انتم بمعجزین. انما توعدون یقینا چوعده کول شي تاسو سره لآت خاخرتن کنا وما انتم بمعجزین او نی تاسو عجز کون کی الله لرا نی تاسو خلاصیدون کی دا الله نو. قیامت پر ازی حساب کتاب کی کہ تو دنیا کے ارسنگو جن تیر کے اللہ نخلاصی دینے سے وما انتم بمعجزین انی تاسو عجز کے ان کی اللہ لرا خلاصید ان کی دا اللہ نا. اللہ نا خلاصی دینے سے دارنگی قیامت کی با جنتیان و جہنمیان چخپلوں کی خبریں کئی. سورہ آرام کی آیت 44 کے سلو سلیتم کے ونادوا اصحاب الجنت اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. ونادى اصحاب الجنت او آواز بو کی جنتیان اصحاب النار جہنمیان ہوتا ان پدی خبر بانی قد وجدنا پتا کی سر امن تلمنگا ما وعدنا ربنا حقا آج وعدہ کری ومن سر رب زمگا حق رشتیا من خدا وعدہ رشتیا منتلا. فعل وجدتم آیا امن تلتاسو ما وعد ربکم حقا آج وعدہ کریوا تاسو سر رب تاسو نا تاسو رشتیاو منتلا. جنتیان بجانمیان تو قالو اے بجانمیان نعم او دا اللہ وعدہ رشتیاوا. فازن موازن بینهم نو اعلان بو کے اعلان کو ان کے ومن دے کے اللعنت اللہ علی الظالمین. وہی اللہ لعنت دا او بویلشی لعنت دا اللہ نے علی الظالمین ظالمان باندے. دلتا دا خپل طبیعت مطابق جون تیر کو نقصان تال دے کہ اللہ خبر استاو منالا اللہ خبر دیو منالا نزان لری فائدہ دا دنیا کی مواخرت کم او قوادہ خلافی دیو کا دا اللہ وعدہ دیو نمانلا نزان لبا نقصانو کے. دانگی سورہ عرب کی بیا آیت نمبر 4686 شپگت یم کی وئی آیت 86 شپگ اتیم چیدہ اللہ ولا تقودوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغون عوجا ولا تقودوا مکین بكل صراط فهر لارکے توعدون چیروی تانسو خلق وتصدون عن سبيل الله. دلتا توعدون دوائد ندے دوادین ندے چیروی تانسو خلق لنو وتصدون عن سبيل الله
او بندوی تاسو خلقو دلال دا اللہ نو دانگی سورہ توبہ کی آیت نمبر 68 اتش پیتو سورہ توبہ لسمش پارا آیت 68 وعد اللہ المنافقین والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم وعد الله المنافقين وعد الله منافقان سروا والمنافقات منافقان خذوا سروا والكفار كافران سروا نار جہنم نور جہنم خالدین فیہا ہمیشہ وہی پدے کے بیار بسی آیت نمبر 72 کی دو آیم کی دا خود منافقان سرا وعدہ چلی با جہنم تزی منافق اعتقادی اس دا مومنان وعدہ اور بسی ذکر کئی آیت 72 سورہ توبہ وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جناتین وعدہ کړی دا الله مؤمنانو سره سره والمؤمنات مؤمنانو خذو سره جناتین دا جنتونو هذا باغونو تجری چروان بی انتانت الانهارو لانیلا انونا غنا نهرونو خالدین فیها ہمیشہ وہی پدے کے دانگی اور پسی بیا آیت 77 سورہ توبہ کی ہوئی چی وعدہ دی اونمن لا نفعاقبہم نفاقا فی قلوبہم فعاقبہم نسزاب اور کی دیتاو نفاقا دا منافقتو فی قلوبہم چی بدلونو دا دیکرے الى یوم یلقونو تردیتن قیامت پوری بما پسوم دای اخلف اللہ چری خلاف کرو دالو ما وعدو آچا وعدہ کرو دای دسرو بما کانو یکذبون پسوم دای چری درو ویلو دانگی بیا 19 سورہ توبہ کی 111 یوصل یولسم آیات کی ہوئی ان اللہ اشتروا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ان اللہ ترا یقینا اللہ اخیتر من المؤمنین مومنانو انفسهم نفسنا ددئی واموالهم امالنا ددئی مال او جان با اللہ لورکے نو چیتن جان ورکے اللہ تا او نو مال ورکے نو زان کرے او نو مال لگے نو بیاو جنت تک میں درکے جنت با بسا خلی اللہ مومنان مال او جان مال راکڑے و جنت میں اور کہے ان اللہ اشترو یقینا اللہ خیتر من المؤمنین دا مومنانو انفسهم نفسنا ددئی واموالهم امالنا ددئی بان لهم الجنة بشکا دیلر جنت تین ناخر دایات کی بیاوئی ومن اوفا بعہدی اور چاچی پورے والے کو وعدو دالو من اللہ طرف دا اللہ نے چلا سے وعدی کرے پورا کی نفستبشرو پذیر دیو آخلی پذیر واخلی پستمشرو پذیر واخلی ببائیکم النری وسودا کریں تاسو آغاو بایا تم بھی تاسو سودا کری کرنا لین دے کریں تاسو پدے باندے دارنگی سورہ یونس کم بیادرے ذری وئی
ورپسې سورہ یونس ته یو لسم سپاره کې سلورم آیات کې وایي الیہ مرجعکم جميعا وعد الله حقا الیہ دی اللہ تا مرجعکم جميعا واپس کېدل ستاسو ټول دي وعد الله حقا وعده د الله رښتیا ده وعد الله حقا وعده د الله رښتیا ده بیا ورپسې آیت 48 کې وایي همدې سورې یونس کې 48 آیات کې وایي 48 ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون وعيدي متى هذا الوعد كلبي دعوانا قیامت پر کل رازی ان کنتم صادقین کچھر تاثر استنین ان کنتم صادقین کچھر تاثر استنین بیا اور بسی آیت 55 کی ہوئی جدا اللہ وعدہ رشتہ دا علا ان وعد اللہ حق ولكن اکثرهم لا يعلمون پینزپن سمیات کی اور بسی ہوئی دا اللہ وعدہ رشتہ دا علا ان وعد اللہ حق خبردار یقینا وعدہ دا اللہ حق رشتہ دا دا بندہ وعدہ نہ دا چی وعدہ بہو کی اب یہ منی نا آدھا کار بکوم ایک زمان فائدہ دا دنیا فائدہ دا آخرہ بے نہ کئی دروغ ہوئی وعدہ خلافی کئی الا ان وعد اللہ حق خبردار یقینا وعدہ دا اللہ رشتہ دا ولكن اکثرهم لا يعلمون ولكن زیادہ خلقنا لا يعلمون نپوئی دا اللہ وعدہ رشتہ دی بندہ وعدہ نہ پورا پہ دے دروغ ہوئی وعدہ بہو کی اور بیا با وعدہ خلافی کئی نبی علیہ السلام فرمائی لا دین لمن لا عہد له ولا ایمان لمن لا امانت له او کما قال علیہ السلام دا سڑی اور اس دین نشتا لا دین لمن لا عہد له چې دې دا وعده پابندی نه کوي دا له اس دین نشتا ولا ایمان لمن لا امانت له او چې امانت کی خیانت کی د ایمان نشته دی دا وعده وو کی بیا به نه مانی دروغ وای دروغجن دی زمو ادا کار کوم بالکل به کوم وعده وو کی او بیا نه کوي دروغ وای نو چې الله خفه کی نو بیا دې الله خفه کوي الله بیا دې خفه کی الله خو د وعده خلاف نه کوي سورہ رات کی آیت 31 کو ان اللہ لا يخلف المیعاد ان اللہ بشک اللہ پاک لا يخلف المیعاد مخالفت نہ کئی دعا دیکھ پلی مخالفت نہ کئی دعا دیکھ پلی اور چچا وعدہ پورا کا دا اللہ حکم منلو نبی اور پسی آیت 35 کی ہوئی سورہ رات کے مثل الجنت اللتی وعد المتقون مثال دا جنت آگاو وعد المتقون چی وعدہ کرے شویداو پریزگاران سراو پریزگاران تب اللہ جنت اور کئی اللہ سر وعدہ کرے داو تجری من تحت الانہار بائی کی بنان دے دونو داغینا نہروناو اللہ سروادہ کھڑے ناو سورہ محمد کیوں ہوئی شپگشتم اسپارہ کی سورہ محمد اور پینلسم آیات مثل الجنت اللتی وعد المتقون مثال دا جنتاو چوادہ کھڑے شویناو متقیانو سراو ورزگارانو سراو اللہ دا وعدے خلاف نہ کئی جنت وعدے وسر کرے دا جدے خپل وعدہ پورا کی دا اللہ توحید منی اللہ و جنتوں نے اور کی دارنگی سورہ ابراہیم کے
दियालसों इस बार आयत नंबर 47 वसलम के अल्लाह वही फला तहसबन्नल्लाह मुखलिफ वादी रुसुलो फला तहसबन्नल्लाह वज़गुमान मका पाला बांधे मुखलिफ वादी द खिलाफ कौन की नवादे खले रुसुलो उलो पैगंबरान सलाम। और पसी सूर्य नहल के आयत 38 मुगड़े सूर्य नहल आयत 38 आखिर आयत की हुई बलावादन अलैहि हक़न वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून। बलावादन अलैहि हक़न बेशक वादा अल्लाह बेशक वादा अलैहि पालवांडे हक़न रिश्तिया वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून लेकिन ज्यादा खल्क़ ला यअलमून न पुएगी। ब्या सूरह बनी इसराइल की 5 आयत की हुई आयत नंबर 5 की वकान वादम मफ़ऊला। सूरह बनी इसराइल 5 आयत आखिर के वकान वादम मफ़ऊला और द वादा अल्लाह की दुन की और द वादा अल्लाह की दुन की न अल्लाह मुखालिफत न कई दखल वादी बंदा मुखालिफत कई। सूरह कहफ के ये आयत की हुई सूरह कहफ 15 आयत नंबर 21 ये वकज़ालिक असरना अलैहिम लियअलमू अन्ना वअदल्लाहि हक़्क़ुन व अन्ना अस्साअता ला रैब फीहा। वकज़ालिक हम दारंगे या देवजना काफली ताली देवले ज़ालिक और देवजना असरना खबरदार कुंगा अलैहिम खुदाई बांधे असाब का वाक़या लियअलमू देना पारा चिपूशी दई अन्ना वअदल्लाहि हक़्क़ुन यकीनन वादा अल्लाह रिश्तियाना कि क़यामत पर राजी संग बराजी संग असाब का पे संग राविख का संग राजवंदी को दासी बतासो द कब्रुन नरा पास सही दांगी सूरह कहफ के आयत 98 के वादुर फैज़ा जाअ वादु रब्बी जालहु दक्का व कान वादु रब्बी हक़्क़न और द वादा अल्लाह हक़ रिश्तिया व कान वादु रब्बी हक़्क़न और द वादा अल्लाह हक़ रिश्तिया दा अल्लाह वादा रिश्तिया दा अल्लाह वादा खिलाफी नहीं की। दांगी सूरतुल अंबिया और बसी आयत नंबर 97 के सूरतुल अंबिया आयत 97 वक़न तरबल वादुल हक़ निर्देश वादा रिश्तिया निर्देश वादा रिश्तिया। ब्यायोसल 3 आयत की हुई सूरतुल अंबिया क़यामत की राशि हाज़ा यौमुकुमुल्लज़ी कुन्तुम तुअदून दावरस्ता सुआनो तासर वादा कुलेशवा। ब्या और बसी 104 नंबर आयत की ब्या हुई कमा बदाना अव्वल खल्क़िन नुईदु वादन अलैना इन्ना कुन्ना फाइलिन वादन अलैना वादा पंबा निरिश्तियानो इन्ना कुन्ना फाइलिन यकीनन कौन की। ब्या सूरतुल हज के आयत 47 की हुई वो देशों की व इन्नमा वयस्ताजिलूनक बिलअज़ाब वलन युखलिफ़ल्लाहु वअदाहु व इन्न यौमन इंद रब्बिका कअल्फ़ि सनतिन मिम्मा तउद्दून वयस्ताजिलूनक बिलअज़ाब अब तलवार गौरीता न अज़ाब
ولن يخلف الله چر خلاف نہ کئی اللہ وعدو دواد اخفلی وإن يومن بسکا اگدوشی آورد اندر بکا چپنی درفستانو کالفی سنتین پشاند زرو کالو مما تودون دائنا چشمار یہ تاسو اللہ دا وعدی خلاف نہ کئی بیا سورہ نور کے اتلسمات کے آیات گو رہی آیت نمبر 55 سورہ نور 55 آیت 55 اتلسمات پارا سورہ نور آیت 55 اللہ وی زما وعدہ دا چتا زما خبروں منی تعالی ولمتن درک وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعدہ کرد اللہ مومنان سر آکسان سرچ مومنان دی منکم نستا سنو وعملوا صالحات وچ عمل کڑیوی نیکو ایمان ستاو نیک عمل ستا سنت مطابق نولا یستخلفنہم خاقا پاتی بکی دیلو فی اللہ دے پس مکہ کی دنیا بادشاہی بدر کی دتا کما استخلف الذین لکه څنګه چې پاتې کړي واکسان من قبل چې مکه دینو ولا مکنن لهم او خاص کلک پکې دیلو دینهم الذی پدین د دې هغه ارتزالهم چې ور کړي دی دیتو ولا بدلنهم او خاص بدل کې ور کې دیتو مما د خوفهم امنو ودې دینا امنو امن بدل کی پشرد دی یعبدوننی عبادت کئی زما لا یشرکون بی شیئا یہ صدا نپینا کہ زمان سری سوکاؤں اللہ وی زمان خبروں من دنیا بادشاہی بدر کما نعمتون بدر کما خما سر شرک مکوا نظر تا سوری قصص کی وی ابا موادنا ویاسوک چوادکم ندر سرو وعدن حسنن وعدہ خیستو دی جنتو کہ زمان حکم دیو من توحید دیو من لو اللہ با جنت ترکی فولاقیه و دیما خامقیدن کے دیوا دی سرو کمن کی ریش پشاننا چا متانو چی سکا ورکڑیم گندتو متال حیاتی دنیا سکا دا جن دنیا ثم ہوا بیادی یوم القیامت پردا قیامت کی من المحضرین دا حاضرین کنوئی عذاب تا واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین